السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اختر محمد سلامونه را لیکلی او د سلامونو نه وروسته لیکلی دي چې زما څخه موټر چپه شو. په موټر کې یوه زنانه درې ورځې وروسته په روغتون کې وفات شوه او یو سړی شل ورځې وروسته وفات شو. زه څه وکړم؟ دا خون لري که نه لري؟ شپېته روجې پر ما کېږي که نه کېږي؟ زه ډېر پریشانه یم او د جواب په انتظار یم. اختر محمد ورور، علامه زحیلی رحمه الله په فتاوای عصر کې په 244 صفحه کې چې تقریبا 208 مسأله ده، په هغه کې لیک چې یو سړی موټر ټکر کړي یا موټر چپه کړي او څه کسان چې په دې کې دي هغه ووجل شي. لیکي: فی المذهب الحنفی تتعدد الكفارة بتعدد الأشخاص، وجمهور الفقهاء الكفارة لا تتعدد ويكفي كفارة واحدة. نو څومره کسان چې ستانه په دې موټر کې وژل شوي دي، د هر یوه لپاره به ته بېلابېله کفاره ادا کړي. نو اوس چې دوه کسه وفات شوي دي، چې یوه زنانه ده یو نارینه دی، د هر یوه لپاره به ته بېلابېله کفاره ادا کړي. شپېته روجې مسلسل یوه کفاره او شپېته روجې مسلسل بله کفاره. همدارنګه همدغه مسأله فتاوای هندی په شپږم جلد کې 15 صفحه کې ډېر په وضاحت سره څېړلې ده. نو د فتاوای هندی د عبارتونو نه دا هم معلومیږي چې تعدد د کفاره شته دی. حتی ځینې فقهاو یو مثال دا ورکړی دی که یوه حامله ښځه څوک ووهي، هغه ښځه مړه شي او په ګېډه کې چې د کم د دې کم ماشوم دی هغه هم مړ شي، نو په ده باندې دوه کفارې دي. نو اوس چې دوه کسه ستانه وژل شوي په قطا خطا قتل سره، دوه کفارې په تا باندې لازم دي. همدارنګه فتاوای لجنة الدائمه انشاءالله په 21 جلد کې په 415 صفحه کې لیکي: وكفارة قتل الخطأ تتعدد بتعدد المقتول كتعدد الدية لقيام كل قتيل بنفسه وعدم تعلقه بغيره. ده هر يولا پارا بلا كفارة ده. اما كي يو كال دو كال دري كال تا كفارة ندا ادا كده، پدي تأخير كي پتاباني تنشتا وليس عليك شيء في تأخير الكفارة في تأخير الكفارة هذه المدة. پدي مدة كيستان كفارة پاتي ده، پتاباني كمستون زنشتا، خو كفارة در باندي بلا لازم ده.